الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون صدق الله مولانا الكريم. په دنیا کې یو سرکش د الله جل شانه دشمن د فرعون په نامه باندې تیر شوی دی. قرآن کریم د هغه پالیسی ذکر کوي ان فرعون علا فی الارض، فرعون یو متکبر په ځمکه کې، وجعل اهلها شیعا یستضعف طائفة منهم، د فرعون د فیصله وه چې یوه ډله چې ناټو او د فرعون ملګري دي دا به په ځمکه کې حاکمان وي، او دوهمه ډله د هغو لپاره به کومه فیصله وي یذبح ابناءهم ویستحیي نساءهم، چې د هغو بچان د هغو نارینه دا به قتلیږي، دا به بګرامو ګوانتنامو ته ځي، دا به د مځکې د هستۍ څخه ختمیږي. انه کان من المفسدین، همدا فرعون په مځکه کې یو اشغالګر یو فسادګر و، او یا زره نو مولوده بچی د بني اسرائیلو دا یې ذبح کړله د خپل حکومت د حفاظت په خاطر، او بیا ځان ته بشر دوستانه ټایټل او لقب هم مختاره کړی و. الله جل شانه وایي زما فیصله بیا څه وه؟ ونريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض، ما دا فیصله کړې وه چې کوم څوک د چا په باره کې چې د دې فیصله د ختمېدو او د ضعف او د ذلت ته، زما فیصله دا وه ونمکن لهم فی الارض، چې زه هغو ته په ځمکه کې قدرت او طاقت ورکم، او ونجعلهم ائمه، او هغه د مځکې امامان وګرځوم، ونجعلهم الوارثین، او د هغو ټوپک او ټانک دا و دا ضعیفانو ته په لاس ورکم، دی وارثان وګرځوم. الله جل شانه خپله فیصله دا ثابته کړله، په هغه وخت کې هم څه وکړله؟ الله جل شانه وایي فاخذناه وجنوده فنبذناهم فی الیم، فرعون او د هغه لشکر مې ټول په اوبو کې هلاک کړي، او موسی علیه السلام او د هغه لشکر او قوم ته مې نجات ورکړي. د هغه ورځې لمانځه نه بني اسرائیلو په روژه باندې کول. امام الانبیا صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې منورې ته رالی د عاشورا په ورځ باندې روژه نیول کېدل. ول دا ولې نیول کېږي؟ ول دا ځکه چې په دې ورځ باندې الله جل شانه و بني اسرائیل و موسی علیه السلام ته فتح ورکړې ده، فرعون ته یې شکست ورکړی دی. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د هغه انکار نه دی کړی، ول نحن احق بموسی منهم، موږ هم د موسی علیه السلام ته تر دې نږدې یو، موږ به هم دا روژه نیسو. لہذا دا د شکر ورځ ده، دا د خوشحالۍ ورځ ده، او لکه مخکې چې حضرت شیخ صاحب وویله الله جل شانه د دغه ورځې د یادوګار د ساتلو لپاره په قرآن شریف کې امر کوي وذکرو، یاد وساتي. هغه وخت در یاد کی چې په کوم وخت کې تاسې ضعیفه واست، الله پاک تاسو ته نصرت و ځای درکوي. د دې ورځې یادوګار حضراتو صحابه کرامو ساتلی دي. په اسلام کې موږ او تاسو هجري تاریخ لرو. د هجري تاریخ ابتدا دا د هغه ورځې څخه وسول کومه ورځ چې د اسلام او د حق د جدایي ورځ وه، چې هغه د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د هجرت ورځ وه. همدا وجه و چې صحابه کرامو نه د نبی علیه السلام د ولادت ورځ نه د نبی علیه السلام د نبوت ورځ دا د تاریخ ابتدا کړل، بلکې د هجرت ورځ د ابتدا د تاریخ وګرځول. په آخر کې یوه خبره بله د قرآن شریف په حواله دا ذکر کوم چې موږ ډېر خلک وس هم لرو، او هغو ته به موږ دا ووایي شاید ناپوه دي، ناخبره دي. هغه دا تعبیروي چې موږ د ازادي څه وکړو، زموږ اقتصاد کمزوري سو، موږ دنیا په رسمیت پیژندلو نه مو پیژني، فلان او فلان. مشکل دا دی چې ډېر خلک د ازادۍ په حقیقت ځکه نه پوهېږي چې د هغو نظر دا په مادیاتو وي،
کله چې د انسان نظر په مادیاتو وي هغه د معنویاتو په حقیقت نه پوهېږي. د قرآن شریف په حواله باندې به دې خبرې ته لږ توضیح ورکړو. کله چې موسی علیه السلام پیدا سو په واقعه باندې مسلمانان خبر دي. الله جل شانه موسی علیه السلام ته زندگی د فرعون په کور کې ورکړل. موسی علیه السلام د فرعون په کور کې راځوان سو. د ابتدایي ژوند یې ټوله په نعمتو کې تیر کړي ځکه د بادشاه کور و. کله چې موسی علیه السلام نبی سو بیا چې کله فرعون ته ورغلی نو فرعون چې کله موسی علیه السلام وپېژندي هغه زوړ وخت یې ور یاد کړي. قل الم نربک فینا ولیدا ولبثت فینا من عمرک سنین. ته هغه نه یې چې زما په کور کې تربیه سوې، ډوډۍ ما درکول، لباس ما درکوي، جامې ما درکولې، ساتلې ما. اوس ته دا کوې زوړ نعمتونه د اشتیا هم نعمتونه وه. د فرعون کور دا د نعمتو کور و. لیکن موسی علیه السلام په جواب کې څه ورته وایي؟ وتلک نعمه تمنها علی ان عبدت بني اسرائیل. دا اوس نعمت دی؟ دا خو نعمت نه بلل کېږي چې زما د قوم دي غلام جوړ کړي دي، د بني اسرائیلو څخه دي عبید او امریان جوړ کړي دي او ما تیری دی. زما مطالبه دا ده ان ارسل معنا بني اسرائیل. موږ به هغه وخت په خپل ازادي باندې ویاړ کوو، خوشحالیږو به چې زما قوم د غلامۍ خلاصي. اصل نعمت چې د الله جل شانه دی هغه ازادي ده، او ازادي دا په دې اعتبار چې د الله جل شانه د نظام، د الله جل شانه د حکم، د امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم د دین او د سنت مخنیوي څوک نشي کولی. دا دین به هم پر حاکم، دا دین به هم پر محکوم، دا دین هم په امیر، دا پر مأمور، دا د دې ملت پر هر پر باندې دا دین عالی دی. د الله جل شانه د کتاب حکم دا دی حتی لا تكون فتنه ويكون الدين كله لله، چې حاکم دین یوازې د الله وي او حاکم دین الحمدلله یوازې نن د الله دین دی. الله جل شانه دې موږ او ستاسو لپاره دا ورځ نور هم د افتخاراتو څخه ډکه کړي او الله جل شانه دې موږ او تاسې بیا د داسې ناخوالو وساتي. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.